بسم الله الرحمن الرحيم خپل خبرونه کې تاسو ته هر کلی قدر مند څنګه تاسو ته پته فدرل فدریشن او پاکستان لاړه د ورځې هرتال اعلان شوی په دغه هرتال کې چې دی د مردان چې کم تاجران دی هغه په کوم خپل برخه هغه شته او نن دیمه ورځ د مسلسل دکانونه بند دي د حواله سره موږ سره موجود دي د مرکز تنظیم تاجر اتحاد صدر جناب احسان باچا هغه سره موږ خبره اتر کو چې په دې حق لدی سبا نه ده السلام علیکم سر خپل را سره لګون ته تعارف کوي زموږ کتون بسم الله الرحمن الرحیم احسان الله باچا صدر مرکزی تنظیم تاجران ضلع مردان سردار تو اے تاسو د ورځې مسلسل هرتال کو پرنوم هرتال نن بیا هرتال دی مونږ ورو چټول دکان بند دی تاسو سګنې چې د هرتال اثرات با په هغه خلکو باندې پروزي کم خلاف چې تاسو هرتال کوي زه خو هم زکه وی پروزي چې د ایم اف ټیم پرون را سره راغله او ناشته او ګرځي دا بل او 28 باندې راغله او 29 30 زمونږ هرتال پرون زمونږ مرکزی صدر مل بلوچ زمونږ مرکزی جنرل سیکرٹری نیمیر اغه هم غختل 2 بجې 2 نیمې بجې دا غدل تماس سره خبر شو اجمل بلوچ لاړل دا غي بنیادی خبر هم دغه دا مونږ چې په کم موقف ولاړو د خلکو تزاریان هم د قوم تزاریان هم چې دا دکانداران نن جنگ د چا کوي دا کاروباریان خلکو ټیکس نه دی اواز دا ټیکس به مونږ د خلکو نالو تاسو نه بشانه اختیکار غواړو راکوي شنه اختیکار تاسو سیل ټیکس منه تاسو ویلیډ ټیکس منه جنه منه مونږ د دې ترجمانی کو مونږ دا و شناختی کارت نه ورکو وجا زباغي لزان له بابو ساتب ززان له سړې نشم ساتلې دي صاحب کتاب د پاره آی ایم ایف ایف ای ٹی ایف چې کم یو سکیم دی بد قسمتی زمونږ دار چې نه نه پوزیشن وي د تاجرانو سره ډیر ظلم کیږي هم دا پوزیشن ایف ٹی ایف د دې په وخت کې په 2018 کې راغله دا موجوده حکومت چې نن ګیر دی د منی لانډرینګ دا سکیمونه چې کېدل لا په تیر حکومتونو شوي دی حکومت ته دا وایو عمران خان ته دا وایو چې موږ ستا مرګري وګوره ستا دشمنان نه یو خو چې دا کم ټیکسونه او دا کم معاملات ته لګې را چا پخلا دا ربی وقوف توب حد دے دا قوم ٹیکس ورکی لس لکا دکانداران دے وقت ٹیکس ورکی منگو شل لکا بے ورکی خو طریقے سرا دا خو نگر چھ مرے ناری او سڑے اونی سو راکا گا نن بایان وڑتال دا گیس ریٹونا دا بیجلے ریٹونا روزانہ ٹیکسونا پروونشل ٹیکس دے موجودہ صوبائی حکومت چھ کم لگو لے رے دا 10,10,000 شوے دے دا بسنگ خلق ورکی دا کومه مطالبات چې سرتا صوبه کې دا مطالبات دی او واره بیا تاسو په ټیبل ټاک باندې کې نهسته او نه منل شي نو بیا بس تاسو لا لا عمل د دې نه پس زمونږ دا دوه ورځې چې هړتال لینن بیا به مرکزی مشرانو ته په انتظار ناسو نن زما د اطلاع مطابق د ای ایم ایف د وفد سره به زمونږ مشران مکالمات کوي ډیره مننه موږ سره موجود دی د ادوایانو چې کم صدر دی پرویز صاحب هغه سره مونږ خبره تر کو السلام علیکم سر دا را تو وای چې تاسو ادوایات وال چې کم جان بچای ادوایات چې دا غي تاسو نمائندګي کوي دا اسپیټال مخ ته چې کم میډیکل سٹور دی هغه مونږ کته چې هغه مکمل بند دي د وجه چې ډیر خلکو ته تکلیفات هم دي اس آیا دا چې کم اثرات دي دا خو په عام عوام باندې هم پریوزي تاسو دې پاړه باندې سو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټول ته دا معلومه ده مونږ خو د ټیکس په باره کې چې کوم دی نو اوس مونږ دا نن شټر ډاون په ټول ملکی سطح باندې چې کوم روان دی نو دا د ټول پاکستان دی په دې کې زمونږ کیمسټ برادری چې کوم دی نو هغه پکې شامل ده نو مونږ خو د ټیکس خبره کوو مونږ خو وایو چې بای 0.25% چې کوم دی نو هغه به مونږه پې کوو ڈاکومنٹیشن چسنگ زمونگا احسان بادشاہ ہوئے جمعت ہے جو فرض کب آر یو وڑو کے دکاندار دے گا بسنگا جی کم دینو خپل دا ڈاکومنٹیشن برابر کئی منگا الحمدللہ ٹول تاجران ام پدی دغی کی جو بھائی منگا ٹیکس پیر یو او مونگ با نورم چی کم دینو خپل دکانداران رونا کم چی کم پر ٹیکس نیٹ کے ندی اغیب ہم پکی راولو زمونگ دا ڈاکومنٹیشن کم خبر دا نمونگ وی جی پاگئی کہ مونگ تا ریلکسیشن ملا شی زمونگ کمیس برادری الحمدللہ تا اس تا پتا دا چی خی یو ایجوکیٹڈ طبقہ دا او مونږه دا غواړو چې مته چې فرض کوم مونږه د خپل معاش چې کم دی نو مونږ دې سره وچلو د مونږه تاسو څنګه د ادویات مبارک خبر وکړل او د ډاکټرانو چې کم دی نو حالتال دي اغه سره چې کم دی د مونږه حالات خو اغه سره هم خراب شوی دي مته ډاکټران پالتال دي نو زمونږه هم حالات ډیر زیات خراب دي ګل محمد هوټل اسوسییشن ضلع مردان چرمین زمونږه د ادوی مرز دا چې هوټل خو سکه جهر سبندي مکمل مردان او د ثوابه پورې ډیر لره لره لاکي او بل خبردار چې زیات تر زیات لکه تکلیف چې دی زموږ د هوټلو دی
تقریبا ولس محکمې په موږ باندې قسم دغه شوی دی ټیکسونه دي بس بل خبره نشته چې سار را پاسو بس ټیکسونه دي نوی نوی بس لانجیری او بس داس ډېر په کې وټلې بند مشولې دغه چې کاروبارونو الله داس دې چې عمران خان صاحب راغله رنداغه نه الله ډېر زیات به کنټرول شو هغه منی نور خلکو خپل خو تجربه به وی خو لکه ویږي بنا نشته نه لکه اندازه داسې دا چې لکه پوزیشن نورم خرابېدو ته روان دی زموږ ملک دغه چې د هوټل او د تنور والا نمبیانو د دې دې لغه خوړلو په کار نه دی چې دې لغه وشي هرتال او نن سبا راشه وړو ته وګوره وړوداري نورم ګران شوي دي شپږ اووه سوه روپۍ تر وړه بوجای نورم ګرانه شوې ده نو الله ډېر خراب دي نو مونږ هغه ته خواص کوو چې مونږ سره مهرباني وکړه گزاره وکړه مونږ ډېر کمزوري یو چې ته یکدم مونږ د مرین نانه سې وته چې بھائی ٹیکس لگو لاکھ روپے نہ داخو گورا دا پتہ چل لگی کہ مزر بڑا گزارے کر کے ستا گال نہ نشے ہوتا من کہ نشے برابر ہے ہاں اگلے دن انی ول لازی را چولی دی بجیلو نہ کہ ہوتا پوز نش دا غینہ والا کنا دا غینہ نشے برابر کا سید علی شاہ منوم دے بینک روڈ صدر ہیں او مرکزی تاجرانو کے سینئر نائب صدر ہیں مون خو پرون مال تعلق کلو حکومت نم دا مطالبہ چا ٹیکس نہ خیر دے مون خو تاسو لگا ٹیکس سب مون سے انکار ہونے دے کڑے مطلب دے تاسو لمون ٹیکس نہ کو خود ٹیکس دا ورکولو یو طریقے کاری اور اگر تاسو لکه جوړ کې مونږ لا زکه چې مونږ سره په بینک روډ باندې هوټل مشته دي کې خې کپ نه مشته سی اس شو سټایل او شو میټرو شو دا سي غټه غټه کپ نه دي په دې کې هغه پرونه سي بند دي او مونږ په دې سوچ کې چې را اوس په حکومت سي اعلانو کې چیرته تاسو مطلب دار علاقې اړتال ختم کې او حفیظ شیخ ته یا مطلب هغه دا خبره نه مني هغه باندې سو دا شاس سور نه وي کدربند تاسو د چې مونږه چې کملار د کړه د خپل کړه د هغه د مذاکرات لاره وا افهام تفهیم لاره وا خو چون کې هغه کې مونږ د سر ریسپانس ملونه شو مونږ سره ولار د سمال چمبر زور صدر نواز ماندوري هغه سره مونږ خبره تر کو دا را تو اې چې تاسو چې کم سمال چمبر نمائندګي کړه دا تاسو د خپل تجربه نه سوای چې سونه اثرات دلته کې په عوام باندې او په حکومت باندې وره جی زمون سونه چې ممبرز دی آر یو کا ټیکس ور کوي په هر شي کې هغه ټیکس ور کوي خو چې موږ ته ټیکس ریټرن نه ملاويږي موږ تاجران حکومت ته دا ریکوست کوو چې تاسو مې روانی وګه تاسو اول خپل ادارې سمې کې چې تاسو خپل ادارې سو پر سمې کړی نه دي کې تاسو کرپشن ختم کړی ته هغه پورې تاسو که زمونږ ټیکس اخلي خو هغه ټیکس تاسو خزانه ته درځي او موږ په تاسو باندې اعتماد نشته زموږ په حکومت بالکل 100% اعتماد نشته چې راځي زمانه دا پیسې اخلي او دې بده زموږ په صحیح استعمال کې نو وې دا کې دي نشي دا ممکن نه زموږ په پاکستان حکومت سره هیڅ بار نشته نو موږ اول حکومت په خپل ځان اعتماد جوړ کی موږ بالکل ټیکس ورکو الډی تاسو تمام په ونو ویل چې زموږ ټول ګور هاي زموږ هسپتالونه زموږ صفایان زموږ هر څه تبو برباد دي زموږ د پیانه د کالیا بیړیا ختم کړی زموږ سمریداری دی هغه ټیک ټیکس په ان شاء الله هر وشه ټیک ټاک ان شاء الله قدرمند سنگ چتا سور ټول مشران او ټول نمائندگان دا یو خبره کوي چې موږ ټیکس ورکو موږ ټیکس پیټ خلک یو خو به یو طریقې کار پکار دی او موږ لم سہولت پکار دی دې حوالے سره به موږ د مرکز چینل سیکرټری غلام حسین صاحب سره خبر کو غلام حسین صاحب دا شارټ کټ راتو وای د هرتال چې کم او شو او کم کیږي دې حوالے سره بسم الله الرحمن الرحیم هرتال خو د ټیکس خلاف دی او شکر الحمدللہ ټول مردان مردان سره جسم راګیر چا بیره جیر چا بیره علاقې دی ټولی باندې دی ټیکس پیر ټول دی ټول خلک ټیکس ور کوي او مونږ دا وایو چې مونږ ته دې ټیکس دغه واپس موشي دلته مونږ باندې کمیټه والے راځي دلته مونږ باندې پروفیشنل ټیکس والے راځي دلته مونږ باندې سیلز ټیکس والے راځي ایکسایز والے راځي او مونږ ته داغي واپس اسم نشتا زمونږ دا مطالبه دا چې دې مونږ باندې فکس ټیکس لګي او شناختی کارت دا دغه ختم کړی شي او دا مونږ له دې داغي ریټرن عموم را کړی شي دا نه چې مونږ صرف ټیکس نو ورکو داغي ریټرن مونږ ته اسم نشتا مونږ حکومت دا مطالبه دا چې تاسو کده بار دغه دلته راولې نو دا هغه شانتي سہولیات عموم دلته خلکو لورکي اوس نن سبا چې کم حالات جوړ شي دي کمه منګیا را لې کم مونږ باندې ټیکسونه ولګیدل نو د دې فیسیلیټی مونږ ته نشته دی غو نشته دی لهذا مونږ خو سر ټیکس نه سه انکاری خو نه یو خو کم اس کم د خلکو چې کم ریکوایرمنت ته اغم پکا د دې پوره کی کنه هغه نه پوره کی یو ورځ نو ورځ بل ورځ مونږ باندې ټیکسونه سی واکې نو لهذا دا ظلم دی جی مشران هم دا یو وینا د چیر مونږ ټیکس ورکو خو مونږ لمس چرین فیسیلیټیز پکار دي مونږ د حکومت دا مطالبه چې زمونږ چې کم جایز مطالبات دی هغه د عمر شي او زمونږ چې کم روزګاری مسائل دي هغه د حل کړی شي خپل کوربه رفاق بچا لور کې اجازه والسلام